ولا والد له ولا ولد له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وقائدنا ومرشدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. قال الله تبارك وتعالى ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. صدق الله العظيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالقرآن كتابا وبمحمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مراد بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نزر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مزر بن نزار بن معد بن عدنان رسولا ونبيا وبالإمام أبي حنيفة رحمه الله تعالى قدوة وإماما وبالديوبندية مسلكا ومشربا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين. زمان انتهائی معزز بنو قدرمند مشرف طول روانی نمان رحمان حکم معشومان مددتا دا قرآن مجید الاسلام نواخل تردورنا سپوری دا زدکو بنازور باندی حقیق دزرد کمینا مبارک دادی ورکونا کہ اللہ کی دبی دا خطر مبارک دغرق دبی والدین ہم دا مبارک دادی مستحق دی دبی استادان دبی درس انتظام اور انصرام کروں کی دبی درس چلون کی دبی درس سرا تعاون کروں کی جسم رخلق دے دغطور دا مبارک کانے قابل قوبر یقیناً منگو تاسو بدل سوچ کو چیئر یوشو کسان دی اور جمشی دی
او قرآن دا اسلام نواف دی ترجمنا سا تو استقو پروگرام شو دا پروگرام دا ختم القرآن او دا نبی علیہ السلام دا ختم نبوت دا دیقار و موسوقان بانی دا محمد شرح اصل مبارک ہے خدا پروگرام چت دین بیزار خلق چکن دا دین و دا قرآن دشمنان خلق چکن دا اسلام و دا مسلمانی و دا ایمان و دا مومنان چکن دشمنان کہا پہر شکل کے لئے کہ دا قادیانیت پر شکل کے لئے کہ دا پردیزیت پر شکل کے لئے کہ دا نصرانیت پر شکل کے لئے کہ دا یہودیت و دا عیسائیت پر شکل کے لئے کچھ دا دین نے بیدار خلق دی دا مسلمانان و دشمنان کی دا پروگرام پاقی بانگیر دی کیونکہ حقیقت اخبر مشن کی دا مسلمان سرک دشمنی کی دا اسلام سرک دشمنی کی ابھی محنتوں نہ کی ابھی مشقتوں نہ کی ابھی پیسے لگئی ابھی مختلف قسمہ پروپیگنڈے دا قرآن دا حدیث و دا قرآن و دا حدیث و دا حاملین خلاف چکل اللہ سے اسم پروگرام لی نواتو تا اغفل محنت اغفل جدوجہد اغفل کوشش اغفل پیسے لگول دا وطنہ اسلام ظاہر ہوا زمان خود عرض داو چی دا امت با دا قرآن نلری کی زمان خود عرض داو چی دا امت با دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سارا دا محبت بنا لری کی دا کما اجماعی عقیدہ چی دا ختم نبوت وانا با پا دیکھ مور دستورے قرآن او قرآن والا ہوتا دا دشکرت بشکل بانی پیش کو اب لگا دے کہ نور خلق لگا دے کہ ہم نے قرآن ذکری قرآن یادی دا ختم نبوت قلون باندی یو جلسہ محاکمہ کئی خلق راولی کی دا عقیدہ اونی دا عقیدہ بارزان کو رکھئی دا خلق دا محنت قرآن دا نبوت راسا اغفل محنت بکرا راسا زمان خدمت تو دا سے اسم پروگرام دا پا حقیبانی درم دے اور پا اخیار بانی چکم دے وہ مضبوط سفیر و مزار ملمے گزارش دادا یقیناً پدی اساس کے دلی کلیوار در کم سکر مجموعان زیادہ وہ دا سے اسم پروگرام دا سے علیس للہ صلی اللہ علیہ وسلم کسوک ہر سے ہوئی تب پوئی گی نہ پوئی گی آوے نہ آوے بتا سے اسم پروگرام کی چکم دے سکتا ہے دشمن دا اللہ دشمن پر ضربانی دا گزار دا پتم نشترے یو باندہ کی ہمو ہے چلا پڑی نعمت خان کی گوش اور دا باندہ دا رہی نسو قبیل دینہ فقیل دا جلو ویو باندہ ویو عام کلی کی چکم دینے دا ختم القرآن یا ختم نبوت باندہ ونور بانی یو مجلس محبت چلے او اصل سے اسے لگا سن اسم پروگرام لذیذ او پا اخلاص باندہ زید نددد روح سر یو فرشتہ خبری پہ چکل دیر آرواز یو فرشتہ دا روح سر خبری پہ لکا پتہ نشتہ دے دا بغیر علم و بغیر قصد و بغیر ارادینا دا روح سر یو فرشتہ خبری پہ چکر
د روح ورته وایي چې دغه رنګ یو پروګرام محقق دی د قرآن او د ختم قرآن په نوم سره او د ختم نبوت په نوم سره خبرې کوي. دغه فرشته ته بیا وایي چې بل څه غرض پکې نشته. د ده دا روح چې په اخلاص باندې روان دی ورته وایي چې هېڅ غرض نه لري. خالص مخلص د الله رضا لپاره او یقینا دلته د الله رضا لپاره راځي څوک څه ورکوي. اچھا موږ هغه وخت موږ الحمدلله د نورو کې چې هغه چې څه وخت د څه نه وروتي یا څه څه نور څوک څه تقسیموي نه کوي. نو چې څوک راځي د الله رضا لپاره راځي نو دغه دا روح چې کوم دی دا ورته جواب ورکوي او ورته چې نه د الله رضا لپاره د خپل غرض نه نشته. دغه فرشته د دې روح له د جنت بشارت ورکوي او زیری او دغه وجه ده چې کله یو سړی دغه پروګرام ته لاړ شي نو چې کومې خبرې شي یو ورته یادوي خو چې کله